پاکستان څنګه Taliban ته مجبور شو او ولې ورتزارې شروع کړې په افغانستان کې د ٹی ٹی پی د ادعا شوی حضور د محارولو حڅه اسلام آباد کابل ته پلاويستولې څورازي ورستله هغه چې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر یو زلبیا د Taliban حکومت او غوختل چې د ٹی ٹی پی پر ضد اقدام وکړي اسلام آباد له طالب چارواکو سره د خبرو لپارې یو پلاوي کابل ته واستو طالبان وای د دغه هیواد د کورونې او چړو د مرستیال محمد خرم آغا په پا مشري پاکستانی پلاوي د پنځشمبي په ورځ د طالبانو د کورونې او چړو لمرستیال محمد نبي عمري سره د خیبر پختونخوا په بشام سیمه کې د مارچ د شپږشمې نیټې د حمله په اړه خبري وکړه او په امنيتي برخه کې د طالبان د حکومت د همکارۍ غوښتنه وکړه د بشام په بریت کې 15 چنايي انجنيران او د هغو پاکستانی موټر چلون کې وجل شول پاکستانی چارواکو ویلي چې پر چنايي انجنيران او ځانمرګي بریت په افغانستان کې د پاکستانی طالبانو لپاره پلان شوی وو د طالبانو د کورنۍ او چار وزارت په اکسپاورډ په خواني ټوئیټر کې لیکلي چې د دغه وزارت مرستیا له پښتوني پلاوي سره پکتنه کې د بشام ترورستي پیخه یو بد پیخه بللې او ویلي دي چې طالبان د شریر سیاست په لټه کې نه دي دوه همدارو ویل چې د طالبان حکومت اجمن دی چې اجازه ور نه کړي چې د افغانستان ښاوره د نورو هیواډونو پرځد وکړول شي دا امنیت چارو نظر خاونه او د افغانستان د کورنیو چارو د استخباراتو په خواني عمومي رئيس جنرال نيامت الله جليلي وای فکر نه کوي چې د طالبان حکومت دی د ټي ټي پی غړی ونې ولی یا پاکستان تا وسپرل شي ته افغانستان طالبان حکومت د ټي ټي پی غړی نه نیول شي او نه د توان لري چې اغوی پاکستان یا کوم بل هیوا ته وسپاري د ټي ټي پي غړي د جمهوریت په محل د افغانستان په یو شمیر ولایتونو کې مشتو او د پخواني حکومت پر زدي د طالبانو ملاتړ کاوه اغوی غالبا د زینو استخباراتي غړي ول ملاتړه برخمندي